Pelo Botnisch, cara, pelo Botnisch. Yani uçayım. Duvam. Yumur kabul ortaya tasur tey baroza ya cavla. السلام علیکم پخیرونه اطلس خان شیرانی ما د درازین د ضلع ډیرسمل خان اوسیدونکو یم او په فوسل باندې کار کوم دا فوسل چې کوم په پښتو کې پاتشونی ورته وایي او په اردو کې رکاز او باقیات ورته وایي دا په خپل غرونو کې راغونډوم لټون پسې کوم بیا دا غې ځان ځان لا یو غونډ جوړوم یو جمعواری جوړوم د سکول د کالج او د یونیورسيټي پر بنیادونو باندې او بیا هغه ته په مفت کې ډالۍ کوم نن می د کوټ منظری بابا د سکول لام راوړیو او اریان کوټ های سکول ته می هم راوړیو هغه ته می ورک او وړو کې غونډه لیکچر می هم ورکړلې فوسل خو پخوانی ژوندۍ سيزونه او سیاغه دم ځکه لاندې رالل او د وخت له تیرېدو سره د هغه سيزونو نه ګټې جوړې شوې هغه کونې بوټي او کا ځناورو د هغې نه ګټې کاڼي دا جوړ سي نو دا دې باندې بیا خلک ریسرچ کوي د دې مدد باندې بیا خلک د دې نوې نوې ژوي د هغو انواع د هغو اقسام دا معلوموي د ارتقا معلوموي هغه پخوا زمانې د ماحولیاتو د ګندګۍ او د پالوشن د ګلوبل وارمنګ او د جیولوجیکل چینج دا ټول معلومات د فوسل په برکت باندې معلومې دیسي ما په خپل علاقه کې اته 50 سپیشیز یا د هغه ټوکړې موندلې دي چې دا باقاعده کره دي معلومات مې کړې دي هم پاخه دي او د دې نه سیوا داسې 25 پورې نور داسې سپیشیز دي چې هغه لا تر اوسه پورې ما معلوم کړې نه دي چې دا څه دي یا څه نه دي نو دا زه په خپله علاقه کې په پیسو اخلم هم او په خپله زما او د ماشومان را سره لټون کوي او بیا راغون کو بیا صفا کو بیا داغه ځان ځان له سپیشیز داغه ځان ځان له ناغونه جدا کړو بیا داغه پر بنیاد باندې موږ دا سکول کالج او یونیورسيټانو ته ورکو تنند پورمی یو سل اته اویا ادارو ته دا مفت ډالۍ کړی دی حکومت تر اوسه پورې په پیلنټولوژي باندې تر اوسه څه خاص کار نه دی کړی تر دې پورې چې دلته په پاکستان کې د پیلنټولوژي خپل پوهنتون یونیورسيټي وجود نه لري په کار دی چې پاکستان په لیول باندې ما دا تجویز ورکړی دی چې دلته دی یو لس پیلنټولوژي ادارې جوړې سي او ما دوی ته دا پیشنهاد هم کړی دی چې که دوی پیلنټولوژي ادارې جوړې کی نو زه به بنیادی څیزونه مفت ورکم چې هغه باندې د دوی تجربې کوي او زه ما سره د دوی کنټیکټ وکړي زه دوی سره کومک کول غواړم او حکومت تر اوسه پورې له ما سره څه هیڅ قسم نه تماس نیولی دی او نه دې کیسه کې دلچسپي ظاهره کړې ده ما څو وارې دوی ته دا خبره کړې ده چې تاسو راشي او د پیلنټولوژي ادارې پرانیزي زه د خپل حکومت ته سټیټ ته دا غوښتنه هم لرم چې دوی دې دغه لوی شتمني ده د دې لوی شتمنۍ پر بنیاد د بهر ملکي کاغه ډونر دي کاغه هر څوک انویسټمنټر دي هغه په کار دي چې په دې دغه کې دوی بلنه ورکړي او دې ښه دې ته د مراجعات لپاره کار وکړي دلته په دې باندې ډېر لوی کار کېدلی سي او انسانیت ته ډېره فایده پرې رسېدلی سي خصوصا د پښتونخوا او د پاکستان سماج ته خو ډېره ګټه رسېدلی سي کاغه د تاریخ په حواله وي کاغه د آرکیالوجي یا د میوزیم په حواله وي او کاغه د نور ریسرچ په حواله وي چې دا ډېره لویه ذخیره ده هغه که دغه نه راونیسې د راولپنډۍ نه راونیسې او بیا زموږ د کیسې غره او بیا داسې تر زیارته پورې دا ډېره لویه شتمني ده او دغه د سمندر تل اوسېدلی دی او دلته د فوسل لویه خزانه پرته ده.